بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تاسو ګوري پی ټی وی بولان پښتو خبرونه او زه مالیاس کاکړ. یو نظر په سر ټکو. د منصوبه بندي وفاقي وزیر حسن اقبال د مصنوعي ذهانت په هکله غونډې ته وینا کولو پر وخت وویل چې د مصنوعي ذهانت رنګه ټیکنالوژي به خپلول وي. وزیر مملکت شینزه فاطمه د مسلم لیگ نون د میرمنو مشرانو سره په ملګرتیا ویلې دي چې د سیاسي از کونډه په ډول باندې میرمنې استعمالول و چاته زیب نه ورکوي. په اسلام آباد ایکورټ کې د الیکشن ټریبونل د بدلون هدا الیکشن ترمیمي هیکټ په ضد درخواستونه باندې اورېدنه وسوه. د غزه په سهیلي او قطبي سیمو باندې د اسرائیلي فوجونو په تازه حمله کې په خان یونس سورپه باندې د بمباري په نتیجه کې 22 فلسطینیان شهیدان او یو شمېر ټپیان سو. او اوس د خبرونو تفصیل. د منصوبه بندي او پاکي وزیر حسن اقبال د مصنوعي ذهانت په هکله غونډې ته وینا کولو پر وخت وویل چې د مصنوعي ذهانت رنګه ټیکنالوژي به خپلول وي. د مصنوعي ذهانت په هکله خبرتیا ضروري ده. هغه وویل چې چین په دې څانګه کې ډېره ترقي کړې ده. مصنوعي ذهانت په جدید تعلیم کې هم مهمه کردار ادا کوي. د هیواد د باندې اوسیدونکي پاکستانیان دې د مصنوعي ذهانت په هکله د خپلې رایې خبرتیا راکړي. وزیر مملکت شینزه فاطمه د مسلم لیگ نون د میرمنو مشرانو سره ملګري خبري کانفرنس په کولو وویل چې د سیاسي اتکنډه په ډول باندې میرمنې استعمالول و چاته زیب نه ورکوي. د حزمه بخاري جلی ویډیو له لارې سپکاوی وکول سو او د یو مخصوص سیاسي جماعت لخوا پروپاګاندا کیږي. د هغوی د تربیې برخه ده. هغه وویل چې په پیشه کې لاس لرونکي هر کردار ته به نکاوه کیږي. جلی ویډیو خوروونکو په ضد به کاروایي کیږي او هغوی ته د عبرت نقشه جوړول کړل سي. په اسلام آباد ایکورټ کې د الیکشن ټریبونل د بدلون او د الیکشن د ترمیمي هیکټ په ضد درخواستونو باندې اورېدنه وسوه. چیف جسټس عامر فاروق د مقدمې اورېدنه وکړه. اډیشنل اټارنی جرنل وویل چې د آرټیکل 40 مطابق د ټولو اګزیکټیو تعیناتي د الیکشن کمیشن ذمهواري ده. د غزه په سهیلي او قطبي سیمو باندې د اسرائیلي پوجونو په تازه حمله کې په خان یونس سورپه باندې د بمباري په نتیجه کې 22 فلسطینیان شهیدان او یو شمېر ټپیان سو. په غزه ښار باندې په فضايي حمله کې 3 فلسطینیان شهیدان او یو شمېر ټپیان سو. په نیول سوو لویدیځه کناره کې د اسرائیلي پوج په چاپه مار کاروایانو کې نور 10 فلسطینیان ونیول سو. د تجارت د وزیر جام کمال خان سره د اقتصادي تعاون تنظیم سکرټری جنرل خسرو نذیری په اسلام آباد کې ملاقات وکړی. د لیدو کتو پر مهال د سیمه ایز تجارت د وادي او تنظیم د غړو هیوادونو ترمنځ د تړون زیاتولو سربیره په نورو مهمو چارو باندې خبرې وسوې. او باقی وزیر د 126 هیوادونو لپاره د پاکستان په مفت ویزه پالیسي باندې رڼا واچوله او د تنظیم د غړو هیواد ترمنځ تجارت اسانه جوړولو لپاره د هیسي وو او ویزه پالیسي تجویز هم ورکړی. د اقتصادي تعاون تنظیم سکرټری جنرال خسرو نذیری د جنوبی ایشیا اړیکې پیاوړه کولو لپاره جارجیا او ارمینا د په تنظیم کې د ګډولو تجویز ورکړی. وزیر اعلی بلوچستان میر سرپراز بوکټی په ویالو کې د هوبو د کمبود په صورتحال د کمشنر نصیر آباد ډیویژن څخه رپورټ وغوښتی. د ثبتپور په دوره کې د نصیر آباد او ثبتپور زمیندارانو وزیر اعلی سره ولیدل. د اوبو خور صوبایي وزیر میر صادق عمراني د هوبو ترلاسه کېدو په صورتحال باندې معلومات ورکړی. میر سرپراز بوکټی وینا وه چې زمیندارانو ته وړاندې ستونزې هوارولو دپاره ټولې هڅې په کار راوستل سي. هغه واکمنو ته د صورتحال په جاج په اخیستو د سمدستي ګامونو اخیستو هم هدایت وکړی. وزیر اعلی بلوچستان میر سرپراز بوکټی د خپلې پلرنۍ سیمې ډېره بوکټی په دوره ورسېدی. ډي سي ډېره بوکټی کمانډنټ بمور رایفل زحواله واکمن وزیر اعلی ته شراغلی ووایه. وزیر اعلی په ډي سي آفیس کې د خلکو سره ولیدل او د سیمې ستونزې یې معلومې کړې. په دوره کې وزیر اعلی د سیمې نامتو قبایلي شخصیت نبی بخش بوکټی په اک رسېدو باندې د کورنۍ د خلکو سره تعزیت وکړی او د هروا شادو د لوړو لوړیدیځ دپاره پاتیا وکړه. صوبایي وزیر میر صادق عمراني هم په دوره کې د وزیر اعلی سره ملګری و.
د بلوچستان وزیر اعلی میر سرفراز مکټی په صوبتپور کې د صوبایي وزیر میر سلیم کوسه د تنداری پر مړینه باندې د خواشنی څرګندونه وکړه. نوموړي د هغې لپاره د مغفرت او کورنۍ ته د صبر جمیل دعا وکړه. صوبایي وزیر میر شعیب نوشروانی، میر عاصم ګردګیلو، منیر صادق عمرانی، رایله دورانی او پارلماني سکرټري محمد خان لوري هم له هغه سره ورسره وو. د بلوچستان اسمبلی غونډه د سپیکر کپټن ریټایرډ عبدالخالق اسکزی تر صدارت لاندې وسوه. په صوبه کې د امن و امان د مجموعي صورتحال په هکله بیس په راټولولو د ایوان لارښود میر سرفراز بکټي وینا په کولو وویل چې په بلوچستان کې به په هر صورت امن قایمه وو. د ترهګرۍ په ضد جنګ دپاره ټول یو دي. د صوبې امن خرابولو دپاره رای په منظمه طریقه په ترهګرۍ کې لاس لري. د سوشل میډیا له لارې د ولس او پوج ترمیان پروپګنډه کیږي. ترهګرۍ د بلوچستان لوی چیلنج دی. د وزیر اعلی میر سرفراز بکټي ویناوه چې د 28 زره څخه زیات بلوچ ځوانان د پاک فوج برخه دي. د وزیر اعلی میر سرفراز بکټي ویناوه چې بلوچان آزاد دي، دوی ته هیڅ آزادي ضرورت نسته. پر 28 جولای د ګوادر جلسه د سی پیک د دویمې برخې د خرابولو سازش دی. کله د ګوادر جلسه نقشه جوړول غواړي. د احتجاج اجنډا په پیژندو حکومت د صبر څرګندونه کوي. د بلوچ یکجهتي کمیټې امنناکه احتجاج کوونکو دپاره په کوټه کې په اکي چوک باندې په اسانتیاوې ورکول کیږي. د اسمبلی غونډه په دوران د نوي چونسوي غړي جنګیز مری څخه د غړي توپ سوګند واخیستل سو او د زیرفشین سیمې کربلا د تحصیل د درجه ورکولو قرارداد هم په متفقه ډول منظور کړل سو. ډی سي نصیرآباد بتول اسدي په تحصیل چاتر کې په خلاصه کچاري کې د سیمې د خلکو ستونزې معلومې کړې. د خلاصه کچاري انتظام د وزیر اعلی بلوچستان پر هدایت وکول سو. په کچاري کې زیاتره شکایتونه د شلو د حبو، تعلیم، چتر روډ او د روغتیا په کلیوالو مرکزونو کې د میرمنو ډاکترانو د لګولو سره هاړه درلوده. ډیپټي کمیشنر د محمولي نهویت په شکایتونو باندې په موقع اقامات ورکړل او خلکو ته یې ډاډ ورکړی چې د ټولو شکایتونو ژر تر ژره ازاله وکول سي. د پی ټی وی کوټی نامتو خبریال ارواشاد عبدالصمد بنګلزی، ریټایرډ اکسن عبدالقیوم بنګلزی، د پی ټی وی هنرمند ملک عباس بنګلزی، د عبدالغفار بنګلزی ورور ډاکټر ناصر فلار او د اقبال د حکازوی جانګیر بنګلزی او د حاجي حمد یار ماما ډاکټر ازور بخش بنګلزی په اکه رسېدلی دی. پاتیا به یې جبل نور او سنگ سوسایټي کې وي. او اوس په پای کې تاسو وګورئ د بلوچستان د بېلابېلو سیمو د موسم حال او مشترک اجازت. د لوی الله پامان.